د کوچیانو د سفرونو او د تلو راتلو وخت دی. کرونا د دوی په ژوند باندې کومې منفي لنډمهالې اغیزې لرلې؟ بدبختانه ووایم چې د کوچانو ژوند داسې ده چې دوی باید له یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي، نو دوی نسبت نورو هیوادوالو ته د کرونا له اضرارو نه ډېر متضرره دي او د دوی ژوند له خطر سره مخامخ ده. په کوچیانو کې د کرونا د مخنیوي لپاره حکومت او په ځانګړې توګه ستاسو ریاست تر اوسه پورې کومې کړنې ترسره کړي؟ باید یادواري وکم چې د کوچانو چارو سمون اداره یو پرستازه اداره ده، اجرایوي صلاحیتونه نه لري. مونږ د خپلو ټولو ریاستونو، امیرتونو، مرکزی ادارو او ولایتي ادارو سره په همغږۍ باندې د کوچانو لپاره د عامه پوهاوي د خپلو اداري مامورینو، د کوچانو شوراګانو او د سرخیلانو له لارې نه هغه څومره چې لازم و هغه معلومات موږ ورسول، او په دې رابطه باندې چې خدمات ورته وړاندې شي، مونږ د دولتي ادارو په خاص ډول د سیاحت عامل وزارت سره خپل جدي تشاویش شریک کړ، او له هغوی سره دا موضوع شریکه کړه چې کوچان ژوند له خطر سره مخامخ ده او کوچانو ژوند ته باید جدي پاملرنه وسي، که چیرته دوی ته ځانګړي تدابیر ونه نیول سي او خاص پاملرنه ورته ونه سي، شاید دوی ژوند له جدي مشکلاتو سره مخامخ سي. دغه موضوع نن هم ما د جلالت مآب ولسمشر د دفتر رئیس شاکر کارګر صاحب سره شریکه کړه او خپل تشویش مې ورسره شریک کړ چې مونږ تر اوسه پورې کوشش کړی چې د روغتیا وزارت سره هغه رسمي مکاتب چې موږ ورلیږلي دي متاسفانه کوم مثبت جواب تر اوسه مونږ نه دی لیدلی، له مونږ سره همغږي نه لري. هغه کړنې چې دی د کوچیانو کې د کورونا د مخنیوي په خاطر ترسره کړي دي، تاسو له هغې نه څومره مطمئن یې؟ زه باید یادواري وکم هغه څه چې لازم و چې د کوچانو لپاره اوسي هغه تر اوسه نه دي سوي. که کرونا تر ډیره دوام وکړي، دغه وبا به د کوچیانو په ژوند اوږدمهالې کومې ناوړې اغیزې ولري؟ اول خو باید یادواري وکم چې د کوچانو ژوند ولاړ په مالداري ده، په رمو ده. که چیرته دغه مرض دوام پیدا کوي، نو علاوه له دې نه چې په فزیکي لحاظ، په جسمي لحاظ به خپلو کوچانو ته ضرر ورسیږي او د دوی مالداري به متضرر شي. د دوی مالداري لکه مخکې له جنګي لسیزونه چې په کوم حالات کې وه، بیا جنګي حالات راغلي، دوی مالداري متضرره سوه. بیا په دې وروستیو کې خوشبختانه باید ووایم چې د دوی ژوند د یو مثبت تغییر په لور روان ده، مالداري د احیا په حالت کې ده. نو بدبختانه که چیرته کرونا دوام پیدا کوي، د دوی مالداري به متضرره شي. که د دوی مالداري متضرره کیږي، په اصل کې د دوی د ژوند ستون فقرات له منځه ځي، نو نسبت نورو هیوادوالو ته به کوچان په هر لحاظ باندې جدي متضرره کیږي او بیا به نه جبران کېدونکي زیانونه دوی ته ورسیږي.